چکل تاسو ساروی حلالوی کنا نو حدیث مبارک کی رازی نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی وی تاسو ساروی تا بیزای تکلیف مور کوئی بیزای تکلیفو مور کوئی نو چی دا قربانی دا پار ساروی راتاو وی کنا اول کوشش داو کئی چی مخ پا قبلائی راتاو کئی اول کوشش رو کئی چی مخ پا قبلائی نو زمون خلق خو پوئی گی نا نو چی پوئی گی نا نو ورانی راتاو کنو بیوی لکا رو کا گئی رو کا گئی رو کا اولی اغتا تکلیف داور کئی را کا گما سن چی راتاو شای اسی دخشان علال کا اسی مخ قبلی کولی تو ضرورتو نیش تر اغتا تکلیف اسی مور کوا ام دخشان علال کا یو خبره دویم خبره دار چې حدیث مبارک کی رازی نبی علیہ الصلات والسلام فرمای چاړه 13 ساته چاړه ساته د مخ کې نه به چاړه ساتي 13 ساتي حدیث مبارک کی رازی نبی علیہ السلام په لار تیرې دو یو سړی و چیلې علالو نو داغه په سټی خپې خیدا او چاړه تیرې داغه په سټی خپې خو چاړه یې سکولا نو نبی علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل وی دو مرګ ول ولي ورکای دا کار تا مخ کې ولي ولي نکاو دا کار تا مخ کې ولي ونه کاو چاړه دې په مرې خپې خو چاړه تیرې چاړه به زمخ کې نه تیر کړی وکنه نو یو دا چې نبی علیہ الصلات والسلام فرمای چاړه زمخ کې نه ساته تیر چاړه ساته تیر چاړه ساته یو خبره دویمه خبره دارا چې کله علالی نو علالون کې دسوي بسم الله الله اکبر بسم الله الله اکبر او چاړه دی روکاږي غیر چا پیر کسان کو سر وي مو دي وي مشکل نشته دی ټیک شو خو علالون کې د خامہ خسوي بسم الله الله اکبر علاله په خلاص کې په چپ لاس علاله نه دفقه ٹھیک شو علالہ پس پکار دا پخیل اسپانی علالہ پکار دا یو خبرم دویم دا چی کل ساروی حلال شو نو حدیث مبارک کی رازی دیتا آرام ورکای دیتا سو ورکای نو دا آرام ورکولو سم مطلب دی دا آرام ورکولو مطلب داری چی در آغی پوری بدا دن سرمن نو باسی چی دی یخشوی نوی بلکہ علماء اولی کری دی چی دا ساروی نا پورا سانی و تا یخشوی نی دا دن سرمن استل حرام دی سرمن تیسی دی حرام دی ساروی تا با دوم را صبر کچی دی یخشی ساتی نا بلکل اوزی ٹھیک شو بیا دې سرمن وستلا بیا دې ټک ټک کو نو شرک شراکت دار دی نو غوخه به څنګه تقسیمای نو غوخه به د تون نو باسای غوخه به رسنه وباسای د تون لا غوخه به د تون نو باسای کوی شپږ سی دی پنځه سی دی ارسو سی غوخه به د تون نو باسای چې د تون نه خو وستا بیا یو تن ته وای اخو مخ کدا د چاو دا د چا موږ دا چل کو کنه داس بیا وکا خړم به غوخه رسنه وباسای د تون نو باسای اسنه چې کمی زیاتې پکې راشي ځکه کمی زیاتې پکې ناروا دی حرام دی دبرتون نو باسی او بل خبر دا به نه وای چې خپې به تیزه وسه مونږ کر کور بیمار دی دا به تی دا خبره به تی لری کای ښا دا خبره به تی لری کای چې لکه دا خپې به تیزه وسم هغه وای دا خپې به تیزه وسم لکه تاسو راځای نو صدر ته وچ نه راځای ما چې ته وای تاسو راځای نو خبر تاسو وچ خپه پې ما دا خو څوک چاته نشي ویلې کنه نه خپې سره کې ویلې دا ما نشي وړې چې ته وړې ټیک شو خپې به یو تنم نه وړې دا به هم ټک ټک کوي دا به هم پیسو کې ورچو یو خبره بل خبره چې کنه غوخه تقسیم شو اوس طریقې صدا تا کور ته د قربانې غوخه وړه ځان له دې ساروی لال کړو یا ایسا دی و کور ته وړه نو مستحب طریقه رجدا درې سی کی سوې سی کی درې سی کی یو ایسا ځان ته پری دی یو ایسا په رشتہ دارو تقسیم کی یو ایسا غریبانو ته ولېږي طریقه دا ده یو ایسا په خپل اخري یو رشتہ دارانو ته ولېږي او یو غریبانو ته ولېږي چا چې قربانی نه کړي دا مستحب طریقه ده یو سړی مولانا صاحب زما دومره ټبر دی ډیر ګڼ کور مې دی په دې ګرانۍ کې ما په کال کې غوښه نه او دا خو یو موږ مو چې ما قرباني وکړه نو اوس زما خو ځان له کور ضرورت کېده وایي ما یې ورکوه ګناهګار پې نه یې ګناهګار پې نه یې ټیک ده که نه ستا بچي دي ستا واړه دي او غوښه یې چېرته نه ده خوړلې او دکه قرباني دې کړې ده جو خوره پې هغوی په ماړه کا صحیح ده خدا سي چل مه کوه چې په فریج کې یو میاشت کم از کم پرته یې زکه چې بعضی خلک دای کنه چرته خیرات را رواني واده را رواني ناغلم د قرباني غوخه خيخي سیدا وای زمړه اکثر پکې بیا غپخه کی دا ناروادي دا ټیک خبره نه ده ښا دا ټیک خبره نه ده